السلام عليكم. طولنا أول زدي أرمان لوني خبر بوكم The PTM Activists بلنزي شهيد شو أرمان دير خستا إنسان و و دير خي أكتيفست و أغي شهادت نقصان دي PTM خدا دا أغي سرا دي إنساني حقوق دا تكم سترغل دا پاكستان كي أغي تام نقصان دا دير خلق خبر كي أرمان باندي او دا يأي تاترنگي خستا إنسان و تخستا خستا سترغل بي كولو زدی کی یو بل خبره اډ کوم هغه داسې د څورېز مخ کې د ارمان شهادت نه مخ کې ما په دې سوشل میډیا باندې یو کمنټ لیکلو هغه په جواب کې لکه څنګه د پښتنو کلتور ده چې دلیل نه زړه سپکې نو بس زړه سپکې را شروع شو نو ارمان په کې منځ کې راغلو هغه خلک چې کوم دا زړه سپکې کولای باقاعده سنب کړو هغه ته ویل چې اختلاف جواب تہذیب سره تمیز سره بویر کوي او زیړ سپکې م کوي نو ما ته دا خبره ده د اکشن ډیر خو لګیدو او ما ویل چې زه به زه ټلیفون کو او زه ورته شکریا ویایم او ورته بیایم چې بالکل همدسې خپل هغه جاري ساته او تا د خدای کامیاب کړي خو بس هغه موقع ملاوه نه شوه د مسیج استولو او منځ کې د شهادت وشولو نو مطلب داسې دا مسیج بوس چې کلام هغه ته ونه رسي خو زه دا مسیج اوس د هغه خاندان ته ورکول غواړم خور ته مور پلار نور خاندان خلکو ته چې ارمان ډیر ښایسته انسان وو اور هغه ځکه ښایسته و چې تاسو به هم ښه انسان وئ کنې ځکه چې تاسو کمپنی کې دا ستر شوی و نو ما ته د هغه په شهادت ډیر افسوس ده وما کنډولنسز تاسو اکسپټ کوي او زه به دا ریکویسٹ کوم دا ڈیمانڈ کوم دے مو اداروں نا د شہادت تحقیق اوشی صفا ستھرا اور لیٹ دا لا شوڈ ٹیک اٹس کورس اور دین علاوہ څوک کا ارمان تا عزت کی یادول غواڑی اغد یادول بس خا طریقہ دا چې خپل مبارزه خپل جدوجہد زیڑ سپکو سره نه بلکه دلیل سره کوي دا خو د دې دوی فائدې دي یو خو به ارمان ولا عزت اظهار هغه سره مینه اظهار وکړي بل د ته به فائدہ هم کیږي زیڑ سپکو نه څه جوړیږي نه دس از ون دویمه خبره کوکلی یو بل لمو مرګره ده اجازه ورکځي هغه والد صاحب بلې ورځې وفات شو اجازه ما ته ډېر افسوس ده تاسو والد صاحب په وفات باندې ډېر ښه انسان وو ثبوت یې دا ده چې تا غوندې ښه زوی ایستر کړی ده زموږ د پښتنو معاشره چې ده ډېره زیاته پکې بدتمیزي او دا داسې هغه پکې راغلی دي چې هغه یو جدید معاشرو سره هغه شی سوټ کوي نه د دې هغې د وجه نه هم تا غوندې تا پلار غوندې خلک یا ارمان لونی ما څرنګه مخکې ذکر وکړو داسې خلک ډېر ضروري دي چې زموږ معاشرې کې وي نو الله یې وبخه او الله تا ته ستر ژوند تیر کړه خ دینه پسته بوزه دا بل اهم خبره چې کومه زه کومه دې ته راشه ما چې دا ما بل ریس پرون څه کمنټ لیکلو په سوشل میډیا باندې زه ډیر کم کم اوس لیکم بل ریس مې څو لیکلو هغه باندې یو ډیر سترونګ ریاکشن راغلو یو خو هغه ریاکشن ا دې زړه سپکول دا هغه خو آی ډونټ کیر لاړو غرق شو د پلار املا سزاد خو دې کې اوس څه مرګري دي لکه زوبیر زوبیر دا د وزیرستان یا داسې نور ما ستولو نامې نه دي لیکلي خو ډېر ښه ملګري دي هغو پکې څه کمنټس کړي دي نو هغو دپاره ما ته داسې لګي لکه څه کنفیوژن ده یا شاید ما خپله خبره څه کلیئر کړې نه ده نو زه څه لغونې اکسپلین کول غواړم هغو ملګرو دپاره ښه پهله خبره خو دا ده زه د پی ټی ایم سپورټر وم او زه اوس هم پی ټی ایم سپورټر یم د پی ټی ایم ډیمانډس اکسټرا جوډیشل کیلنګ باندې ڈسپیئرڈ خلقو باندھے لینڈ مائنس باندھے دینا کی بلا دا شہادت باندھے دا ٹول خبریں دے بالکل زور سر ایگری ہے ماں خیال ڈیر پختان ڈیر پاکستانی نور سر ایگری دی پتے خبریں باتیں پی ٹی ایم ماں خبر کئی سکھوں میں شروع کے ماں کھڑی ہوا وہ آگے ٹائم چم نہ کولا ماں سر بیا ڈاکٹر تکیم شامل شو نہ ماں اور ڈاکٹر تکیم ویسے دا خبر رکھو نہ خلق بھی دا غلی ونی دی ما ته یاد دی یو ځل ما یو پیپر لیکلی وو ما یو جرنل ته واستولو پبلیکیشن باندې دپاره همدغه د وزیرستان هغه باندې د سچویشن باندې
یا د فاټا کې چې کوم د رائټس وایلیشن نو هغه باندې ډېر خراب غوندې ریویو پرې راغله، کمنټس ډېر ګډوډ پرې راغلو د ریویور، وی چې دا خو درویغ دي او دا ځان مشهوري او څه دي. خیر هغه پیپر به ما بل جرنل ته واستول، هغه زه پبلش هم شو، خو خبره دا کومه چې دا چا یقین نه کوله په دو خبرو. اوس چې دا نو اوس پی ټی ایم دا خبره کوي، اوس یې ټول مني، نو زه خوشحاله یم هماغه خبره دو کوي. او چې کومه خاموشي سره خلکو ظلمونه برداشت کول، هغه خاموشي اوس ختمه شوه، اوس آواز ملاو شو د پاکستان ادارو ته، پاکستان قانون ته، اور هغه نه څه فایده هم شو. ګوره دا څوره مسنګ پرسن ستي دا رام غل خپل کورونه ته، نو دا خو د سپورټ خبره شو. اوس کوم ځای کې د ما خدشات دي، خدشات مې دا دي چې پی ټی ایم کې داسې عناصر رانوتی دي یا غوسره څه لینکیجز جوړ شوي چې پاکستان ماتول غواړي. او څه پټه خبره هم صفا صفا دي چې پاکستان دې ته ماتو اٹک پورې علاقہ خلو مرتده اداره مرتده آی ایس آی دا به ماتو باقاعدہ د جنگ اعلان کوي، وہ راپا سے جنگ حملوں کوي، کله یو پکې د جنگ اعلان کوي، کله بل حمله ور باندې کوي، دا د تشدد طرف ته راوستو خبره. دغه کسان چې د ځان پی ٹی ایم سره ایسوشیٹ کوي، او پی ٹی ایم دا بالکل کک آؤٹ کړی نه دی. پی ٹی ایم چې کوم خپل فریم ورک جوړ کړی دا هغه خو ټیک ده، چې هغه بار بار ویلي منظور چیرې هم نه دی ویلي چې پاکستان ماتوم. ټول خلک یې همدغه خبره کوي چې پاکستان هغه کې نه دی، قانون کې نه دی. خو چې د پاکستان قانون کې نه دی، نو دا خلک دا څه دی پاکستان اینټی پاکستان دی، دا پکې څرنګه راغلو، دا اوس څرنګه فټ کېږي د فریم ورک کې، د پاکستان قانون دی نه نه والا فریم ورک کې. دا اوس مغه پرابلم جوړ شي چې کوم زور د پښتنو پرابلم ده، کوم باندې سکالرانو چې دا مخکې نه پنې خدشات اظهار کړی ده. مثال کې تور په عدیل خان د خدای او بخا هغه به دا ویلو کنه چې یو کنفیوژن ده په پښتون نیشنلزم کې. آسٹریلیا کې یو کانفرنس وو، هغه کې د یو پیپر پاندې باندې پیش کړی و، هغه کې لکه یو سوال دا ویچت کړی وی چې افغانستان یو پښتون سټیټ شته، دا د مو د نیشنلست چې دی دا پښتونستان چې شته غواړي. نو دا کنفیوژن وو. مو بل ملګری د وزیرستان اختر خان، هغه هم همدا یې کنه یہ چې دا بادشاہان کوم تحریک هغه کړو، د کی پولیټیکل هغه کې لغونی کنفیوژن وو، کوم طرف ته مې بای بی افغانستان سره مې ملای پاکستان کې پاتې کول مې غواړي، آزاد پښتونستان جوړې، نو دا کنفیوژن وو. او د اختر خان ولا تھیوری دا ده چې دې کنفیوژن چې دا دې کې به د مو ادارې څه دا غوته نه خپل کنکلوژن دارو، بس دا چې بس وې دا انټی پاکستان دی، لکه دې باندې اعتبار نه کوي، بے اعتباری ده. او بے اعتباری نقصان څه کی کی بے عام پختون گزارونه خوري، عام پختون باندې حملی کیږي، مرګ ورته کیږي، ځکه چې هغه دا ټول دا نیشنلزم دا پیراډایم څه دا دي کنفیوژن دی وجنه اداري ورته په شک باندې. او چې ته یو شی او په ریاستي اداري او سکیورټي اداري اڅه تا ته په شک باندې ګوري، نو بیا خو کار خراب شو کنه، بیا خو مرګ او وینې تلون دا ټول هر څه پکې راسي پوهه. نو ماته د سرکاري اوس پی ٹی ایم هم همدې کنفیوژن طرف ته روان ده. نو پی ٹی ایم سره بس دوی لرې دي، ما خیال کې یا خو دا خلک بالکل کک آؤٹ کوي دا اینټی پاکستان نارې چې وایي، بالکل لرې کوي ځان تر نه کوي، پاکستان کې نه نه ځان مضبوط کوي، چې کوم نور اوپرسڈ خلک دي هغو سره الائنس مضبوط کوي او ښه زور راوړي ادارو باندې. اور او یا کبھی دا نہ کوئی بس بے ہوئی سم پاکستان نہ بے لکی گمو آزادی غواڑو مو نو نو سوئی پاکستان ایسا نہ اسو. نو دیکھے دو خبر ہے بوشی یہ خبر ایسا پتہ میں بولے کہ چور خلق میں سپورٹ گئی ما خو نه د خیال څه دی پښتونخوا کې ټولو کې 15,000 خلک هم سپورټ کوي په پی ٹی ایم په دې مطالبه باندې. 15,000 خو بیا هم ډېرې 1500 هم نه سپورټ کوي. نو یو خو به درته خپل هغه پته ولګي بیا چې کوم څور اوبو کې. اور دې نه علاوه بیا هغه شو بیا خو صفا بس تاسو د هغه اینټي سټیټ شوي صفا راغلی، بس سټیټ سره بیا وخوځي غرته، خو داسې غر ته وخېږي چې هغه ځای آبادي نه وي، بس تاسو غر ته یا صاحب هم در پسې وخېږي اینډ فایټ اټ آؤټ دیر. خو دا کنفیوژن چې اوس دا چې اوس یا د پاکستان دائرې کې نه نه یو، د پاکستان دائرې کې نه نه یو، در سره اینټي پاکستان ایلیمنٹس دي، دې سره دا چې دا ډینجرس ده. دا مغه کنفیوژن ده چې کوم دا نیشنلزم باندې چې کوم شک ده د مو ادارو، دا مغه شی ده. اور د دې کنفیوژن هغه چې دا ماته د دې خدشه زیاته په دې وشو، د ارمان قتل سره وشوه.
Armand de PTM pe le shahita. De ti matlab hai us idare te sada wo bas wo ta yu kisan tale ke yakin warta us shol sada anti Pakistan. No start ekra Armand na. O Armand ne padi start kar kana Armand de kar sare. Da nor se der laka der khalak thul na of course der khalak that's ta she zare spaki kai. Idare khud se bewakuf ne di ga zare spaka wala ta isme ne da speedy rapidi. Kar kasan budre nodi. Armand yo lo kana. ور پسې نیکسټ چا نمبر د سید عالم محسود بدر ته الیمینیټ کی حیات پر غلب وو کی عالم زیب وزیر وو کی بیا به منظور نمبر راشي او بیا د اسنه اجازه د دې سید انور او دې سره سره بیا چې نور حکومت تباہی کیږي عام خلک پکې مړيږي یعنی مطلب دا چې د مو علاقہ خیبر پختونخوا چې اوس پکې لګه منشه دا یو بلې تباہی طرف ته روانه ده یو بل کیوس طرف ته روانه ده پلیز دې کې خپل ذمہ داری به محسوس کی د زبیر وانت خلق چې دی یا د سنور چې کوم دا ریسپانسیبل مرګری دی کنه تاسو د کې لک کلیریټی راولي د پی ټی ایم په دې سټانډز کې نو دا دغه خبره شو خو اوس بل خبره زه کوم چې دا د افغانستان ولا دا ما باندې دا کوي چې زه افغانانو سره نفرت کوم نه پهل خبره خدای دې چې زه نفرت نه کوم نفرت نه ومه تاسو ته رومه لاوش خو دې ما خدشات دی افغانستان طرف ته خدشات مدادي ګوره چې لکه تاسو تاسو کې خلک پاکستان ماتول غواړي ښټیک ده خو پاکستان خو یو ریاست ده او د ریاستونو تاریخ کو ګوري او ریاستونه جوړیږي ماتيږي جوړیږي پاکستان یو ځل مخکې مات شوی ده او که بیا مات شي نو څه قیامت به رانشي دا دنیا به همداسې بیا هم قایم وي او تاسو ما دې ته خو مو بس کو مو دې خیبر پښتونخوا مو بس کو څه پلان شته اخر مو سو کو پاکستان یو جدید ریاست ته مو پاکستان جدید ریاست بریدو او د تاریخ ته پیا پیا څه دا درې سو کال رستو راو ګرځو او افغانستان ټرایبل کنفیډریشن سره ملاو شو افغانستان خو جدید ریاست نه ده هغه خو ټرایبل کنفیډریشن ده اولډ سټایل ریاست ده میډیویل ایجز ولا ریاست ده افغانستان کې اداري نشته جديد ریاست کې اداري وي پولیټیکل پارټیز پکې نشته هیڅ نشته د جديد ریاست ولوي تاسو د افغانستان د پولیسو چیف څنګه مېده جنرال رازی امر شو قتل شو هغه په ځای څوک راغلو روري راووته پاکستان کې څوک سوچ هم نشي کوي که پنجاب دې که پښتون دې که هر څوک سوچ هم نشي کوي چې مو د پولیسو چیف په مرشي آی جی خبر پختون پایا آجی پنجاب یا سین تا با مرشی او ده پزیا با رور بای راشی نا ده پزیا چا بل آجی رسی اقا با دی پولیس محکمه والا چوک سینیر کس وی دا سوچ دیمو زکر دیتا دیزی اداری دی کنا دیمو فوج بل ادارا دا فوج تا تاسو یای مرتد فوج دا مرتد آرمی دا ویل مرتد آرمی دا دا دیمو ادارا دا او که فرس کواد تاسو نبی سوکی مو دا ادارا ختمه کن ایا د سی بنوی چې بیا تاسو کله مو سره ملاو شئ تاسو به هم دغه د کوهارت آی اس اس بي ته په پرتی کې دوه تنه صحیح د کاکول ته باندې چې ټریننګ ته تاسو د آرمی هم دغه آرمی حصہ جوړی دوه لپاره کاکول ایبټ آباد کې تاسو سره خو د خیبر پختونخوا پختون در سره نه ملاویږي نو ایبټ آباد خلک به در سره چې ته نه ملاویږي خو چلو نو دا به بیا تاسو هم د آرمی کې راځي د او کنه مو به د آرمی بالکل ماته ګډه کو دی او ټرایبل کیوس ته بلار شو لکه افغانستان کې دا دسه کومونه شو کوي دا جدید ریاست سټراکچر څه ده دا انګریزانو جوړ کړی دا صرف مو علاقې باندې نه جوړ کړی انګریزانو خو نیمه نزیته دنیا قبضه کې کړی و هر څه چې هغه لاړ دي هغه جدید ریاست سټراکچر اچول او خپل کار چلول دي لپاره پنځه امپایر ختم شو دی انګریزانو نو جدید ریاست سټراکچر هغه ځایونه باندې پاتې شو انډیا کې دا که ساوت افریقا کې دا اوسترالیا کې دا پاکستان کې دا نور کوم ځای کې انګریزانو هغه څه کې دغه سټیټ سټراکچر اته نه واخسته د کې خامې نه وي ځکه چې دا انګریزانو ځان دي لپاره جوړ کړو کنه اوس خو بیا چې د انډیجنس خلکو لاس کې راغلو د وطن خلکو لاس کې راغلو نو بیا خو هغه مطابق پکې څه لګ ډېر چینجز کول پکارو نو هغه چینجز څه کړی دي څه کیږي انډیا کې نور ځایونو کې پاکستان کې څه شوی دي څه پکې کمې نه پېښې نشته دي هغه باندې کار کول پکاره ده وغیرہ وغیرہ خو هغه ته زیان نه څه هغه په خپل ځای خدا د سمودا ادارې ختموي نشي چې د حکومت تاسو مرتد ادارې اداره جوړول اسان کار نه ده خلکو ژوندګې نه ور باندې اولګي دی باندې
تاسو سوچو کې دا د مودې فوج اداره جوړه شوې ده یا د پولیسو اداره جوړه شوې ده، دې ته څوره خلکو خپله زندگی ورکړې ده. دا د مو مشران وو کنه، نو هغو مهنت دی، هغو د زندگی مهنت هغه مو بالکل په خاوره کې واچو. وای تاسو د کیاوس ته لاړ شو، ګډوډه ادارې جوړول دومره آسان دي؟ تاسو جوړې کړئ افغانستان کې کنه، ولې مې نه دي جوړه کړې؟ اوس پورې ویلې چې جنرال رازق مړ شي، هغه رور پته نشته کومې خود سینه روزي او په کورسۍ باندې کې ویلې افغانستان کې پولیسو کې څوک داسې کس نشته ده چې په دې کورسۍ باندې راشي کېني. دا یوه خبره شوه، دا د سټیټ انسټیټیوشن. بله پولیټیکل پارټیز نشته، هغه په افغانستان کې اب کوم قسم ته سوسایټي وي چې هغه کې پولیټیکل پارټیز نه وي؟ په دې دور کې پاکستان کې چې کوم پولیټیکل پارټیز دي، هغه باقاعده انسټیټیوشن، پیپلز پارټي وګوره، باقاعده انسټیټیوشن ده. خلک تر نزده کوي، سیاست تر نزده کوي، غلطیانې خامیانې کمزورین هغه په خپل ځای، هغه ما تاسو ته لیکنه چې هغه کې زه نه څم یا خو دا چې کوم دا بیسک سټرکچر دا موجود دي، زه دې خبره کوم. دا اوس مو ختم کو. ای این پی وګوره چې د باچا خان د تحریک باندې په روایت باندې ولاړ، د تاریخ باندې ولاړ، دا پورا انسټیټیوشن ده. دا اوس مو ختم کو. ما ته وښایي کنه افغانستان کې کومه یوه پارټي ده چې پیپلز پارټي پاکستان سره کمپیریبل ده؟ پیپلز پارټي ته وي چارو صوبو کې زنجیر، څلور صوبو کې روټډ ده. داسې راته یو وښایي د ای این پی غوندې یوه پارټي راته وښایي په افغانستان کې. داسې نورې پارټۍ نه، نو تاسو سره نشته، اب نه جوړوي ځان ته، آ نه جوړوي خو د دې موڅه کومې جوړې دي، دا راته تباه کول غواړي. دا را سره ډېر تاسو ښه احسان کوئ کنه، تاسو لږ سوچ کوئ دا تاسو ښه کار کوئ مو سره، او که دا را سره دشمني کوئ. ښه، بیا بله خبره دا ده چې دا پی ټی ایم څه کوم ده، زه د افغانستان خلکو ته دا یم، دا څه کوم ده چې پاکستان ماته ټول خلک نه، افکورس افغانستان کې ریزنیبل خلک شته دي، خو دا څه کوم ده د پاکستان ماته یي. تاسو د پی ٹی ایم سے تحریک تھا، پاکستان کی کم قسم تھا تحریک نہ ہو، اغو تسلسل دا پاکستان خلق و مزاج دس دا، اغا کا پختون دا کا پنجاب دا کا بل دا کا بل دا ٹول دا، یو عمومی غنت مزاج دس دا چمو خپل حکمرانان یہ وقت پر خو برداشت کو خوبیت کا تنگش بے اور پس خلق روزی اور تیز چو سو ازا سٹارٹ کا. فار ایگزامپل صدر ایوب خان نا اغا چور زورور ہو، مارشل لا ڈکٹیٹر ہو، خلکو برداشت کو برداشت کو، هغه کارونه کړی پاکستان ته، دسی کارونه کړی چې پاکستان تر نن پورې ته نه फायदा اخلي. خو بس څه کارونه دسی وشي چې خلک تر نه تر پیز راغلو تنگ شي، نو بیا ور پسې راوته، بیا ویلو چې ایوب کوتا، ایوب سپیدا او د سپیغون دی وستو. د ضیاء الحق خلاف بنظیر بھٹو څه کوم تحریک قیادت کړو، ایم آر ڈی، اڅوره څوره زبردست تحریک وو، هغه غوندې یو مثال وښیې کنه افغانستان کې ماته. نو دا ځکه د پاکستان خلکو دا مزاج دی چې ریاست نه ماتول غواړي، خو چې کوم هغه ټایم د ریاست پالیسي وي یا د حکمرانانو چې کوم هغه چې کوم کارونه کوي، هغه نه چې خوشحال نه وي، نو بس بیا ورپسې راووځي. هغه حکمران په فوجي وردی کې وي که فوجي نه به سیویلین وي. نو د پی ټی ایم همدغه شی ده چې دا اوس وار آن ټیرر چلېدی ده، هغه کې زیاتیانې شوي دي، نقصان شوی ده خلکو، ریاست نه غلطي شوی ده چې هغه نقصان نه زالای په وخت باندې ونکړه، او دا خلکو تکلیفونه دا زیاتېدو بس هغه شولو بس شولو یو پوینټ باندې، او بس دا د روته پی ټی ایم. نو دا د پاکستان هغه کې نه ده، او د پاکستان چې کوم دا سیاسي جدوجهد ده یا د حقوق جدوجهد تاریخ ده، هغه سره اټ پار ده. اور دا د ازادي تحریک ما ته خو نه ښکاري چې دا د ازادي تحریک ته، نو تاسو دی کې اوس که دا ریډ کوئ، خو تاسو پکې ځکه ریډ کوئ چې تاسو ملک کې د مثال نشته ده، د داسې قسم ته جدوجهد مثال نشته ده. تاسو ملک تاریخ ته ده، یا خو بالکل انکریټیکل شي خپل حکمرانانو ته، که هغو هر قسم ته ظلمونه زیاتیانې بلنډرز یې کړي وي که نه، تاسو ورته کریټیکل نه وایي، او یا که به چاته کریټیکل شي بیا ټول نظام راغورځوي. مثال واخل دی، ډیر مثالونه دي افغانستان تاریخ، مثال واخل دی غازی امان الله خان، دا تاسو چې ورته غازی یا زه خو ورته غازی نه یم، غازی ونه بګوړه وطن په وینو سور پریخلو، وی ځان دی غازی ویل، دا څنګه غازی ده وطن په وینو سور پریخلو، لاړو او ته خلو یورپ کې لاړو کېنستو، ورپسې بچا سرکار ټیک اوور کړو، د ملک کې څه حال کړو. داسې کار که پاکستان کې چا کړی وی، د پاکستان یو حکمران، هغه ته به چا غازی ویلې؟ تاسو به نن کتلی چې پاکستان خلکو به څه حال کولی؟ غازی داسې نه وي،
غازی باچا خان ده 27 کاله په جیل کې تیر کړی، خپل وطن نه در پرېښی، ښه وه که بده وه، بس خپلو خلکو سره خپل مبارزه یې کړې ده. ولی خان غازی ده، خپل وطن نه در پرېښی. بېنظیر بوټو شهیده ده، خپل عوام منځ کې خپل عوام سره یې جدوجهد کړی. ذوالفقار علي بوټو شهید ده، څه خپل ځمکې باندې وو، ملک نه بار لا نړو، پانسی قبول کړه خو ملک نه بار لا نړو. دا شهیدان دي، دا غازیان دي. اوس وطن ته چې څوک وطن په وینو سور پرېږدي، اوتختي هغه غازی نه شي کېدی، او تاسو هغه غازی جوړ کړی ده بهرحال. او دې نه علاوه صرف دا خو نه، هغه څه د معاهده کړي وي، دا ډیورنډ لاین څه در سره هغه کړې ده، دا پینډۍ کې معاهده یې څه کړي وه انګرېزانو سره، دا ډیورنډ لاین څه کنفرم کړو. افغانستان ته ازادي واخیسته او موږ یې خرڅ کړو، نه دا د غازی دا کارونه کوي. پاکستان خو دا حال ده چې نواز شریف خلک نه معاف کوي. یو ځل مشرف سره څه معاهده کړي وه او سعودیه ته لاړو، هغه نه پس ته غریب واپس رالو، الیکشن یې وکړو، اوس هم کله جیل نه بار کړه جیل کې نه نه، اوس هم ورته خلک پیغورونه ویل کوي ته ملک نه بار تخلی وي. نو یو خو دا لږ تاریخ ته مخپل وګورئ، او داسې نور مثالونه هم دی دې کې شته دي. نو اوس ګوره ښه، اوس دا خبره دو دا کوي د افغانستان ولت چې بای تاسو هغه د مو ادارو جوړولو ته څوک نه پرېږدي، یا مو ملک جوړولو ته څوک نه پرېږدي، خاص کر آی ایس آی مینه پرېږدي. ښه موږ به وبمنو، چلو چلو فار د سیک آف دس هغه که نه دس آرګومنټ، چلو نه مې پرېږدي آی ایس آی. ښه اوس لیټس یو سینریو جوړ کړو، سینریو داسې دا جوړ کړو چې چلو مو دا ملګري څه کوم دي، دا د هیومن رایټس والا دي، زبیر شو، ډاکټر سید عالم شو، پی ټی ایم والا شو، نور پنجاب کې سندھ کې څه کوم هیومن رایټس ایکټیویسټ دي، مو ټول یو ډیلیګیشن جوړ کړو، لاړ شو آی ایس آی ته کښېنو، ورته لاس ورچې چې خدای دې پاره د افغانستان کې څه ته څه کوي دا مه کوه، فرض کوه آی ایس آی ومنله چې نه یې کوم. ښه نو چې بیا هغه ومني چې نه یې کوم، بیا به تاسو منی شئ د پاکستان خلاف، د اینټي پاکستان سټینس، د پاکستان ماتوم او اټک پورې علاقه ده، او دا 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 د دینه به منی شئ، تاسو خو نه منی کېږي. او چې نه منی کېږي نو بیا سید عالم سره، ما سره، زبیر سره، مو سره خو داسې نه څه ټریننګ شته، نه څه داسې سامان شته ده چې موږ اوس پاکستان دفاع بیا وکړو. دفاع به بیا آی ایس آی کوي، د دو ټریننګ هم ده، د دو ذمه داري هم ده، دو سره سهولتونه هم شته دي، بس دا به یې دوکي. بیا چې آی ایس آی کوي که نه، نو هغه بیا خپلې طریقې سره یې کوي، هغه کې بیا نقصان کېږي، د پاکستان هم نقصان کېږي، افغانستان کې هم عام خلکو نقصان کېږي. هغه باندې موږ تنقید هم کوو به پې، خو دا داسې دا ټوله ګناهګاره خو آی ایس آی نه ده که نه، تاسو هغه نشته ده، تاسو منی کېږئ نه. وخت تقاضا دا ده چې داسې څه ټریټي وشي او دواړه سایډ یې اکسپټ کړي چې بس دا پاکستان ده، دا افغانستان ده، او تاسو منی شئ دی نه. ټریټي خو شته دي که نه، او ډیورنډ لاین ولا هغه څه شوي دي په قانون کاغذ باندې موجودې دي، خو بس منی شئ د پاکستان ماتول او ګډول نه منی شي. اوس یو میسیو اکنامک ټریټي وشي، خلک یو بل ته چی راځي، په دې باندې چا مې اعتراض نشته، مام پہ نشته ده، زه هم چې ښه کلاو موومنټ کې دی افغانستان پاکستان منځ کې، خلک تلی راتلی یو بل سره، خو دا ده چې ریاستونه کنټرول غواړي که نه. یورپ کې خلک کلاو ګرځي را ګرځي، نو ول دا ځکه ګرځي چې ریاست کنټرول کې نه دي، او ریاست هر شی هر کس هر بنده هغه څه هغه څه یو آی ډي نمبر ورته ورکوي، هغه سره هر بنده ټریس کېږي، نو هغه ته پته ده ریاست هر سړی نظیر کې ده، هر بنده یې نظیر کې ده، نو بس خلک ګرځي. داسې کنټرول د افغانستان ریاست، پاکستان ریاست ته هم پکارې ده، څوک افغانستان نه پاکستان ته راغلو، څوک پاکستان نه افغانستان ته راغلو، نو دا شیونه مینیجیبل دي، دا کېدای شي. اوس داسې ټیکنالوژیز راغلي دي، هغې سره دا کېدای شي، خو اول خو دا تاسو خو منی شي که نه، د پاکستان ماتول ګډول خو منی ځان منی کوي، نو بیا څه خبره به مخکې ته لاړه شي. باقي افغانستان پاکستان منځ کې خو کلاو موومنټ به کېدو مخکې، که تاسو ګورئ نور خو پرېده هغه وے آف لایف څه ده هم چا نه وه ډسټرب کړي، داسې بعض قبایل وو چې هغه ساړه به مو په علاقو باندې کول او ګرمي کې مقابل طرف ته تلو، هغه د افغانستان سایډ ولو، هغه ته چا څه ویلي وو، هېچا ورته څه نه ویلي، تلو راتلو وو، اسې به هم خلک کلاو تلو راتلو. خو اوس تاسو دومره مصیبت جوړ کړی ده، اوس بیا آی ایس آی درته په دې ریسپونډ کوي، نو آی ایس آی ته به مو الزام ویل خو تر کومه حده پورې، اخر کې دی هیو ا پوینټ، هغه به د پاکستان دفاع نه کوي، خپله ډیوټي به نه کوي که څه. نو
اوس تاسو چې د افغانستان سایډ ولا تاسو خپل ملک جوړوي، ادارې به جوړوي، تعمیری ذهن سره به سوچ کوي، ډسټرکټیو بنوي. افغانستان کې شته دي تعمیری ذهن ولا خلک، مزه پرې خوشاله يم. دا ریفیوجیز چې راغلو پاکستان ته افغانستان نه، دې کې څه داسې خلک وو چې هغه ویل داسې څه شی دي داسې پاکستان کې چې هغه مو افغانستان ته یوسو اور افغانستان پرې خسته کړو. او دو ته پته ولګېده چې هغه کرکټ یو داسې شی ده چې هغه مو وړی شو، یو اړو کرکټ ټیم یې جوړ کړو، څه خسته ټیم ده، سما به ورلډ کپ وګټي، د افغانستان عزت ده. مو ورباندې خوشحاله یم، پښتانه وروڼه دي څه ښه ګیم کوي، ټولې دنیا کې کرکټ فینس ته ښه ګیم ورکوي. خو دا کسان چې دي که نه د افغانستان والا، دا ماته ښکاري دا د تعمیري ذهن والا خلک وو، دغه داسې جوړ کړو. او دا که دوم داسې کولی که نه چې مات مرتده اداره پاکستان ماتوم، دا ماتوم، حمله کوم، ولا که دا یې کړی وي، تاسو به پازیټیو سوچ کوئ، خپل وطن به جوړوئ، ادارې به جوړوئ. او دا اوس چې کوم موجوده نسل ده، تاسو خو هیڅ څه مه کوئ، تاسو صرف خپل فوکس کوي تعلیم ته، د ټول جنریشن ایجوکیټ کوي، اینڈ ادارې جوړې کوي. ادارې جوړول آسان نه ده، عمرونه غواړي. ده نو دا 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 به کوئ. او که دا نه کوي نو خیبر پښتونخوا پښتانه هغه مازغ نه دي خراب سه، هغه تاسو ته راځي. پاکستان کې نن ډېرې مسالې شته دي، د پښتنو هم ډېرې مسلې دي، خو د دو حل دا نه ده چې موږ پاکستان مات کړو، تاسو ته راشو ټرایبل کیاس ته راشو. نو بس دا یو څو خبرې وې، دا ما لږ هغه کول غوښتو، دې باندې ډیبیټ به بیا جاري وي، ډسکشن ملګرو سره. خو فی الحال د پاره ما خیال کې دا کافي وو، کافي اوږد شوه ویډیو. انشاءالله څه بل ټایم به بیا دې باندې خبرو کوم فرینډ سره. الله پامان.